بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت شما بیننده تلویزیون آرینا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو بازم مشرفی قمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز شنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به فعالیت های وزارت امر بالمعروف است. شما از اگر مشکل دارین میتونین به شما تماس برنامه ما 0711490 تماس بگیرین و مشکلاتتون به طور زنده با ما شریک بسازین. امروز خوشبختانه باز هم جناب عبدالغفار سباون رئیس نشرات و اطلاعات وزارت امر بالمعروف ما در برنامه حضور دارند. سباون صاحب ستړی مو شئ، سهار مو خیر. خیر بسی، سلامت بسی، ستاسو څه حال دی؟ عمر سم محترم شایسته سلامت اوسئ. سباون صاحب، په غور ولایت کې د امر بالمعروف محتسبینو له ځینې اماراتي کارمندانو او قومي مخورو سره لیدلي او له هغوی غوښتنه کړې چې د عدالت په برخه کې توجه وکړي او عدالت تامین کړي. آیا تر اوسه پورې عدالت په صحیح توګه نه تامین کیږي چې دا غوښتنه یې کړې او که څه معلومات غواړئ شریک کړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تاسو ستاسو د لارې اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. محتسبین داسې نه چې یوازې په غور ولایت کې بلکې د هیواد په څلور دېرشو ولایاتو کې معروفاتو ته بلنه ورکوي او د منکراتو څخه خلک منع کوي. دا چې عدالت باندې قرآن کریم کې زیات تاکید سوی دی او خپله یو معروف دی، مأمور به دی، نو محتسبین د هغه د پلي کېدو کوشش کوي او عدالت په خپل ځان کې بیا ځان ته خپل اقسام لري. الهي عدالت، بشري عدالت، فردي عدالت، اجتماعي عدالت، حقوقي عدالت، سياسي عدالت. خدا ټول چې د اسلامي اصولو په رڼا کې هغه معروف او مأمور به دی، نو په دې خاطر باندې چې مأمور به دی او معروف دی، نو محتسبین په هر زمان او په هر مکان کې د هغه د پلي کېدو کوشش کوي. مسؤلینو ته، عامو خلکو ته، جامع و ټولنې ته د عدالت د پلي کېدو توصیې وسپارښتنې ورته کوي. په طور مثال په معاملاتو کې، په ناسته پاسته کې، په قول کې، په وعدو کې، په مسؤلیت کې او په وظیفې کې عدالت مأمور به دی. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي ان الله یأمر بالعدل والإحسان. الله تعالی تاسو په عدل باندې امر کوي او په نیکۍ باندې مو امر کوي، نو الله تعالی امر په کړی دی، معروف دی او مأمور به دی او محتسبین وظیفه لري چې د عدالت په بخش کې خلقو ته عامه پوهاوی وکړي، مسؤلین آګاه کړي او عام خلق آګاه کړي، او ځکه چې قرآن کې زیات تاکید هم سوی دی په دې برخه کې. په بل آیت کریمه کې الله پاک په قرآن کریم کې فرمایي ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي وایي تاسو دې وادار نه کړي هغه دشمني د قوم کینه د قوم چې تاسو عدالت پرېږدی، اعدلوا هو اقرب للتقوى. عدالت وکی، عدالت نژدې و تقوا ته دی. نو په عدالت باندې خو یوه ټولنه منځته راځي او د ټولنې څخه فساد ختمیږي او پاکه صفا عارید منکراتو ټولنه جوړیږي. نو په یو داسې ټولنه کې چې عدالت پلی خو بیا ټول جامعې او ټول ولس ټوله ټولنه هغوی سره بیا وسایي، معروف دی او مأمور به دی، نو محتسبین د پلي کېدو کوشش کوي. خو دا نه معنا چې عدالت نشته او محتسبین د هغې د پلي کېدو کوشش کوي. نه، الحمدلله اسلامي امارت د تأسیسه څخه په همدې مقصد باندې راپورته سوي دي او خپله مبارزه یې کړې ده چې هیواد کې عدالت پلی کړي، اسلامي قوانین پلی کړي او خلک په معروف باندې امر کړي او د منکراتو څخه یې منع کړي. نو ډېره زیاته مننه. په کندز ولایت کې هم د امر بالمعروف محتسبینو له قومي مخورو سره، خصوصا نظامي مسؤلینو سره په کتنه کې له هغو غوښتي دي چې کله چې مجرمین دستګیروي نو د هغو سره د ښه چلند وکړي او تر څو چې محکمې په حکم نه یې صادر کړی هغوی ته د سزا نه ورکوي. یعنې صحرایي محکمې دې خود سره نه کوي، هغو سره د فزیکي برخورد نه کوي. په دې برخه کې تاسو څه ویل لرئ چې دا مشتاسې د مذهب کتابونه هم دې باندې ټول فقهي مسایل او جزئیات استدي.
یو کس که مجرم وی او هغه د یو منکر مرتکب سوی وسی خو بیا هر کس هغه ته سزا نسی ورکولی. دا د محکمې او د قضا د اصولو سره برابر باید قاضی سزا هغوی ته ورکړي. مشتاسي د مذهب معتمد کتاب د شامی هغه وایي والتعذير ليس فيه تقدير بل هو مفوز الى رأي القاضي وعليه مشايخنا. دا تعذير دا مجرم ته سزا ورکول دا خپل تعذير دی. تعذير چې دی هغه یوازې او یوازې د قاضي په اختیار کې. عام مسؤولین چاته سزا نسی ورکولی. یو بل داسې دی چې یو خو داسې و چې مشتاسي د مذهب مطابق جزیه ده. مشتاسي د مذهب په کتابو کې داسې ده چې څوک چاته تعذیر نسی ورکولی. تعذیر د قاضي حق دی چې یو مجرم ته به تعذیر ورکوي، سزا به ورکوي. بل امیر المؤمنین حفظه الله فرمان دی د دې دپاره چې د وظیفوي مداخلو یا تداخلي وظیفوي منځته رانسي. یو مسؤول د بل مسؤول په وظیفه کې مداخله و نه کړي، نو دې باندې فرمان صادر کړي چې هیڅ یو مسؤول حق نه لري چې د محکمې او د قضا د حکم پرته چا ته سزا ورکړي، مجرم ته سزا ورکړي. که چیرې هر څوک خپل په مخ باندې مجرم ته سزا ورکوي، بیا خو یو قسم ګډوډي منځته راځي، یو قسم بېنظمي منځته راځي او وظیفوي مداخلات راځي، نو بیا مشکلات زیاتیږي. بالکل. او یو خو مشتاسې د مذهب مسأله د بل امیر المؤمنین حفظه الله په دغه بخش کې چې یو مسؤول کس چاته سزا نسی ورکولی فرمان و حکم صادر کوي، چې څوک چاته بغیر د محکمې د حکم د هغه څوک چاته سزا نسی ورکولی. نو تاسو سبون صاحب په دې برخه کې څومره ډاډمن یاستئ چې په چک پاینټونو کې او زو کې ځینې کسان چې په ځینې مواردو باندې دستګیریږي هغوی وهل او ټکول کیږي نه؟ دا مجاهدین ټول اوس په دې باندې پوه دي چې موږ د چا د وهلو د ټکولو سزا ورکول حق نه لرو او هیڅ حق نه لرو چاته. دا وخت په وخت باندې فرمانونه راځي، سمینارونه کیږي، هغوی پوهول کیږي چې تاسو د چا د مجرم د وهلو حق نه لرئ. چې وایي که مجرم دی تاسو یې موضوع محکمې ته پیش. سلامت اوسئ. یو اړیکه به واخلو سبون صاحب او مخته ځو. بسته میریم به طرف تماس. عبدالجلیل از ولایت کندوز. عبدالجلیل جان سلام، صبح شما بخیر. تشکر کنم، صبح شما بخیر. سلام به جناب مولوی صاحب، به شما، به همکاران تکنیکتون. بخیر باشین، سلامت باشین. مهربانی بگوین مشکلتان چی است؟ ما بیادر مشکل داریم که ما یک دختر دوست داشتیم، در محکمه نکاح کردیم، خط محکمه هم گرفتیم، ولی والدین از او رضایت نداره. امین نکاح ما پرسان نکرم از مولوی صاحب که نکاح ما شده نشده. در محکمه نکاح کردیم، درست؟ در کدام محکمه؟ محکمه دایکندی. محکمه دایکندی نکاح کردین. بله. درست. تشکر، سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر از شما. د دې ورور پوښتنه واخیسته که تاسو ته وایم. دا ول نکاح می کړی ده خو اوس په محکمه کې ماته قاضي صاحب څنګه وایي؟ نه نه، په محکمه کې می نکاح کړی د دو د نجلۍ له خوانه مور او پلار رضایت نه لري. آیا د موږ نکاح شوی که نه ده شوی؟ دوی تلی په پټه باندې نکاح کړی. او خو کیدای شي د محاکمه مربوط موضوع وسی. او کله چې انجلۍ بالغ وي، عقله بالغ وي، بیا خو نو خپل نکاح کوای سي. یعنی نکاح شوی دی ته که رضایت ونه لري. بله. نو رابه شو سبون صاحب، بیرته خپل بحث ته. تاسو د وهلو ټکولو اجازه تاسو ویلې چې نظامی. بله، میریم به طرف تماس. خانم فاطمه از پکتیا تماس گرفتن، این تماس هم جواب میتیم انشاءالله بحث ادامه میتیم. بله بله فاطمه جان، سلام علیکم. و علیکم سلام رورا. ما خو پښتنه مې د مولوی صاحب نه هغه دغه ما د کونډو یتیمانو هغه م جوړ کړی دی، د پیسې راکوي، وایي امرالثاني د په هغه بندې کړي دي، وایي دا په مرض چې مړه دي دغو هغه په هغې بندې کړي دي روپۍ دا نه ورکوي. نو ما اوس یتیمان دي، واړه ماشومان مې دي، پیسې ورځمه پیسې نه راکوي، وایي بندې کړي دي. نو ما دا هیله ده چې دا په یې هغه کې خلاص شي، چې یو کای زوی نه لرم، چې ګټې کې وټې بنده نه لرم، چې دا خلاص شي، چې یتیمان دي سره وکړم زمی ده. سلامت اوسئ، ډېر زیاته مننه له اړیکو نه. انشاءالله چې سبون صاحب په دې اړه تاسو ته معلومات. دا موضوع خو نو د شهدا او معللینو وزارت مربوط موضوع ده، نو کې دا هلته خپل مراجعه وکړي او خپل د موضوع پیگیری وکړي، غریزه وکړي، خپل مشکلات ورته وایي، پاریزه کړي، کېدای شي چې رسیدګي ورته وسي.
سلامت اوسئ. صابون صاحب، بس دا مه وکړو که څوک وهل کېږي او ټکول کېږي د عمارتي ځواکونو لخوا، نو دوی به په کوم ځای کې شکایت کوي، چېرته به شکایت ته رسیدګي کېږي؟ که د نظامي لرئ چې مراجعه وکړي، موږ ته هم مراجعه کوی سي، که چیرې یو ملکي کس خدای ناخواسته د نظامي مجاهدینو څخه یا د نظام د خلکو څخه تحقیر او توهین سي، نظامي محکمې ته هم مراجعه کوی سي، او امر بالمعروف وزارت ته هم مراجعه کوی سي. نو د دواړو د خواو څخه یې شکایتونه اورېدل کېږي او جریان ته اچول کېږي، که د چا توهین تحقیر یا وهل ټکول خدای ناخواسته ورسره سوي. سلامت اوسئ. بله موضوع دا وه چې په کابل ولایت کې له 24 صحي مراکزو څخه لیدنه شوې. تاسو به خبر یاستئ چې دغه لیدنه د امر بالمعروف محتسبینو په څه معنا وه؟ امر بالمعروف محتسبینو خو په مرکزو په ولایاتو کې اداراتو ته ځي، سازمانونو ته ځي، صحي کلي لیکونه، هر شی چې وي چې هغه کې یو اجتماعي شکل کې خلک ناسته پاسته کوي او کښېني. سلامونه صاحب، ډېر زیات وبخښئ، یو اړیکه لرو، دا به جواب. خانم مدینه از تخار تماس گرفته. مدینه جان سلام، صبح شما بخیر. سلام علیکم، خوب هستی مولای صاحب جان؟ جور بخیر هستی؟ چیان داری؟ سلامت باشین، بفرمایین مشکلتان رو بگوین. مدینه ما زیاد دارم بچگا که ما در کابل هست، ما زندگی میکنیم. بله. پشت بچی ما از این دختر از تخار آمد در کابل. در کابل که آمد باز ما ایرم به فامیل شما شما زنگ زنیم که شما دختر شما آمده پشت بچه ما، شما چی میخوایی، چی مشوره میکنه؟ بله. مادرش گفت که توی را بگی پت نکا کن که کاکایش را گیر کنه میکشش. بله. بنام با بچه کاکایش بوده جابت قبول نبود. باز ما گفت ما این کار غیر قانونی ما کده نمیتونه، میخواد پنجه قانون آدم که بیا میگه توی فامیلش نبود چی گفته ایده نکا کردی؟ بله. فامیلی ما ایره منتظر ماندیم، گفتم از کلان فامیلیت که از گفت شوهر ما فوت کرده، بچه ما از ایران. بله. بچه ایم در ایران هست، این نخواه گفتم بده شماره بچه ایتا، شماره بچه ایش گرفتیم و بچه ایش با تماس شدیم، گفت شما نه نباید عزت آبروی دولت پرتی و بر عزت زم شدیم، گفت ما میم دی سفیدی میکنیم، همیره نکا میکنیم. گفتم نشه که خوارت جابت قبول باشه؟ گفت نه، خوارم جابت قبول نیست، یک شیرینی توتا کلیم از خودترکی بنام بوده. بله. نگه شیرینی خوری چیزی کالا نیست. وازه امیره منتظر مان چل جو سر ما را جوری کرد، را جور کرد، چپا کرد، جرم سر ما کاخوای شما تریزه کردید و تار انتقال داد تا آر در تخار. در تخار آل آر دادشون آل عبدی ازی بندیز در مکمه میره و کاکا هر طرف دست مندازه، پای مندازه زیاد، ای دختره که هر چی میکنن میگه خدایا خداست من از این بچه تیز نیستم. من نمیگیرم. کاکا میگه بود مادرش که تو اگه برانتی که نگوی من 6 لک رو پگرستایم من ایره چیز میکنم، بسته فامیل تا از بین میبرم. ده. تو باید بگوی که من 6 لک رو پگرستایم بعد دروخ. این دختر که قسم میتره، دختر میگه من پیسه رو دیدیم، نه گرفتیم، نه نکاح شدیم، دو شستر قرآن مانده قاضی. قاضی دوست سر قرآن مانده که تو اجابت قبول هستی؟ گفتنه نیستم اجابت قبول. بزور اینمی کاکا مرا تحت زمانت آرد دو روزید و اید قربان مانده بود تیر آورد که بیا بریم مطورا میبرم دو روزی در خانه تیر کن بازر تحت زمانت تیر آورد. بزور که از مادرش بیادر را جوری کردن در تحت زمانت بزور ظلم ستم سر دختره که جابت قبول کرده. دختر می خدایا خدا از من قبول ندارم. من هیچ قبول ندارم، تو کاکار چون من هیچ چیز نمی کنم، من نمی گیرم. چرا سر من بزور می قبولی؟ من گریان و سوران مادرش میگه نمیجا دختره گریان داشت، هیچ گپش گوش نکرد، میگه بزور سرش قبولانده. آن دختر میگه من قبول ندارم. قاضی ها میگه نه، تو باید پس تسلیم کاکار شوی. دختر میگه مرا کی ببری خو مرا میکشه. مادر گریان میکنه، شو روز میگه من چاره ندارم، شوی ندارم، بچه ما زیر تاثیر گرفته، خودم هم اختار میته، میگه هیچ گپ ما را گوش نمیکنه، بزور سرش می قبول نکنه، میره باید قبول کنه. قاضی هم میگه نه، تو باید قبول کنی. دختر میگه مرا خود ببری میکشه. میگه مرا خدایا خدا از میگه من از بچه تیر نیستم، از بچه شما. میگه مرا اعلان نکنی، مرا کاکا میکشه. میگه ما ایران ماندیم که چی کنیم، بچه منش ماه ششمش است، 6 ماه شد که هیچ هرچی پیش قاضی ها میریم بیچار که هیچ گپ حال معلوم نیست. شما فعلا در کجا هستین؟ معلوم نیست انتمان در قرار ما مایدان ماندیم کنم سرخ کنیم. شما که مولای صاحب هستی میفهمی از قانون کدام گوشه قرآن شریف اجابت قبول و زور آمدنی رسایت همی دختر که نباشه همون نکام میشه. این خودتون قاضی هستی میفهمی از قرآن از کل چیز با خبر هستی. شما در تخار هستین یا در کابل؟ حالا در تخار هستیم، اینجا بسگه کن بندیز تخار هستم. حالا
بله درست ما شد که ما میرم میایم دنی میجا ده باندې خونه دماواز به سرنوشت دنی میجا قرار ما به معلوم مانده. درست است خانم مدینه، ما امروز سابون سر صحبت میکنیم، ان شاء الله شماره شما رو در اختیارشون قرار میدیم، بعد از برنامه براتون تماس میگیرم. بخیر باشید. سبون سپ دی مرمن استونز خوم واورید استونز مو واورید لو کچری دا نظامی دا حکومت څخه دا نظام څخه شکایت لري؟ نه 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 د حکومت نه شکایت نه لري، دا خو یو انجلی ول تخار نه کابل ته دی زوی پس راغلی و کور ته راغلی و نو دی هغه مور سره اړیکې نیولې دي، د انجلی له مور سره اړیکې نیولې، بیا ورته ویلې دي چې دا تاسو نکاح کوي موږ مشکل نه لرو، دو پوښتنه هم ترې کړې چې دا خو به چاته نکاح شوي نه وي، هغه ویلي چې نه نکاح شوی. اوس چې دوی اقدام کړی دی، د انجلۍ تره په دو باندې عریضه کړې چې زمونږ لورې تښتولې ده او قضیه په دغسې شکل سره ده. دوی وایي چې اوس د ما زویم بندي ده، د انجلۍ بندي کړې ده. هغوی ورسره راغلي دوی کابل ته؟ هو هغوی کابل ته راغلي، انجلۍ راغلې کابل ته مخکې تر نکاح. دا دواړو منکر کار کړی دی. بالکل دا کار خو منکر حرام کار کړی دی، افغاني ټولنه کې، اسلامي ټولنه کې، چې یو داسې ملک کې اوسېږو چې هغه 99% مسلمانان دي، خو بیا افغانان خو چې دي موږ تاسې ته ټول اندازه ښه پوره معلومېږي چې یو غیرتي ټولنه ده. نو مخکې تر دې دغه ته باید نه وای مجبوره سوې چې هغوی خپل راتښتېدلي وای، هغه هلک و انجلۍ، نو پلرونو وړونو یې مندو یې کښېنستلي وای، هغوی یې په نکاح باندې ورکړی وای. خدا چې بندیان دي او په دغه وجه فکر کوم چې بندیان دي چې دې ته یو هغه فرار د منزله څخه فکر کوم چې داسې دوسیه به یې چې دا د هلکه سره راتښتېدلې ده، په دې جرم به دا بندیان یې. او د نکاح ممانعت خو یې څوک نه کوي، نیم کوای سي څوک، هیڅوک په زوره باندې ښځه نه سي نکاح کولی جبران، او په زوره باندې یو زنانه څوک چا ته نه سي ورکولی په نکاح باندې. خو زما د دوی د خبرو څخه داسې معلومه شوه چې په همدغه وجه باندې ناست دي چې کوره څخه تښتېدلی دي. دا خبره هم ده، اوس ترونه یې وایه دا کړې ده چې دا نجلۍ دو تښتولې ده او دا خو نکاح شوې ده پخوا، باوجود د دې چې د نجلۍ مور ویلې چې نه دا نه ده نکاح شوې، او ورور یې په ایران کې هم دو ته زنګ وهلی چې ویلې نه ده نکاح شوې. دا خو بیا د محکمې د قضا او د محکمې مربوطې که چیرې نکاح شوې خو هغه دې په ثبوت به یې ورسي په محکمه کې، به یې ورسي په ثبوت. که چیرې په ثبوت ورسولی چې مخکې نکاح شوې بیا خو یې د دوه نکاح نه کېږي. انشاءالله موږ به شمېره تاسو په اختیار کې پرېږدو، بیا تاسو کولی شئ چې دقیق معلومات ترې واخلئ. دقیق معلومات به واخلو، هلته که چیرې زموږ متعلق او زموږ مربوط موضوع وي موږ به فورا د تخار امر معروف ریاست سره په جریان کې شو، دا موضوع به ورسره شریکه کړو چې د هغوی د خواهی پیگیری وسي. سلامت اوسئ. سبحان صاحب باسته به ادامه ورکړو د کلینیکو او د صحي مراکزو لیدل په څه هدفو باندې ول؟ محتسبین لکه مخکې چې مو وویل په مرکز او ولایاتو کې ټولو ځایونو کې گشت لري دوی، اداراتو نظامي او ملکي نور خصوصي دغه ته اداراتو ته او سازمانونو ته دوی گشت لري. بس هم گشت موخه او مقصد همدا دی چې خلکو ته توصیې او سپارښتنې کوي د معروفاتو د پلي کولو او د منکراتو د مخنیوي، لمونځ، روژه، زکات، حج، جهاد، امر بالمعروف نهي عن المنکر، دا د اسلامي اصولو په رڼا کې خلکو ته ورشي. او لمونځ په جماعت باندې وکړئ، د جماعت فضایل ورته بیانوي، د روژې فضایل ورته بیانوي، د زکات فضایل ورته بیانوي، د حج فضایل ورته بیانوي، د شر راشه درشه فضایل ورته بیانوي، د صداقت ورورګلوي فضایل ورته بیانوي، د عدالت بس په همدغه موخه باندې په اسلامي جامع کې دوی ګشت. سلامت اوسئ. فاطمه جان از کابل تماس گرفته. خانم فاطمه بفرمایید، صبحتان بخیر. وعلیکم السلام. بخیر مری ملک، مشکل لري زما ولي صاحب نه پوښتنه لرم. مهرباني. ما غوښتل خپله لور ورکړې ده، او هغه لور مې ډېره خوا بده شوې خلکو نه، هم کورنۍ نه یې فهمي نه هم خود یې هلک نه، هلک ډېر بدې ګرې خبرې ورته کوي، حتی ډېر سختې ورته ویلي. هغه لور مې په هېڅ شان نه غواړي چې هغه هلک سره نکاح وکړي یا واده وکړي. آیا د اماراتو محکمه په زوره د دې نکاح پښتو غیرت په خاطر د دې نکاح هغې سره کوي؟ نه. تاسو دسمال ورکړې ده د لورو مو؟ ما صرف لفظ ورکړی ده، دسمال مې نه ده ورکړی، لفظ مې ورکړی. ایجاب قبول خو به نه وي شوی، ځکه په لفظ کې بیا ایجاب قبول هم کېږي بعض وخت. ایجاب قبول شوی و. ایجاب قبول شوی خو نکاح شوی ده کنه؟ په هېڅ شان مې دغه لور نه غواړي، مشکل یې ډېر زیات ده. دا نجلۍ ترې بېزاره ده، دې هلک نه بېزاره ده. هغه هلک هم د سختو غیرت په خاطر مور پلار مجبوره کړی چې وایي چې اوس زه دا کومه، بیا په دې سره نکاح کوم. هغه هلک هم نه غوښتنې غواړي.
سلامت اوسئ ډېره زیاته مننه اړیکه لرم سبم صاحب په دې اړه تاسو ته معلومات درکړم یو ځل چې نکاح وسوله قبول شوه خبره مې واخیسته یو ځل چې نکاح وسوه بیا د زنانه د طرفه څخه شرعاً مشتاسي په مذهب کې چې شرایط برابر د ښځې د خوا څخه د نکاح فسخه نه کېږي مګر په یو صورت کې چې هغه خلع ورته وایي د خلع په صورت کې چې دواړه طرفه راضي زنانه و خپل خاوند ته وایي چې دوني روپۍ درکوم زما طلاق راکړه دغه صورت کې بیا کوای سي که چیرې د میړه او د خاوند رضایت نه وي شذ خپل طلاق نسی اخیستلی مشتاس په مذهب کې ولذي بيده عقده النكاح دا غټه د نکاح چې د خاوند په لاس کې ده که هغه تړي او که اخلاصي نو شذ ته دغه صلاحیت مصالح په شریعت کې نسته چې خپل طلاق بغیر د شریع عذر واخلي په خاوند باندې هغه شرایط هغه واجبات چې د زنانه لا باید مراعات کړي کسوت نفقه ده او مسکن ده جامع ورکی نفقه ورکی او زائد سکونت ورته برابر کی نور شرعي عذر ونه لري نو شرعي عذر داسې عذر چې هغه مفزي ودی ته چې طلاق دی راسي ما بینس کې هغه ونی بیا زنانه نسوي چې شرعاً هغه خپل طلاق واخلي بدون د رضایت څخه د خاوند مونږ په صورت کې د خلع چې دواړه طرفه راځي او بیا زنانه ورته وایي دوني روپۍ درکوم طلاق راکړه هلته بیا کوای سي غیر له هغې نه زنانه حق نه لري چې ځان نسي خلاصولی په طلاق باندې چې شرعي عذر نه وي بله سبم صاحب ډېره زیاته مننه اګر چې بحث هم یو څه نا څه نیمګړی پاتې شو انشاءالله نوې هفتې ته به د شنبې په ورځ په دې مسایلو باندې بحث وکړو نو تاسو نه ډېره زیاته مننه چې استودیو ته مو حضور راوړ او خوږې خبرې مو له هېوادوالو سره شریکې خیر وي سي ستاسو څخه هم مننه چې موږ ته مو بلنه راکړه کور مو ودان خوشحاله اوسئ سلامت اوسئ بینده عزیز بخش صدا شما در اینجا به پایان میرسد تا برنامه بعدی که من شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم شما را به خداوند بزرگ و بی‌نیاز میسپارم ادامه برنامه را با همکاران عزیزم بعد از یک وقفه فراموش نکنید خدا نگهدارتان